ولګیږي چې په یو ځنګل کې به مینا چړیا اوسېده. هغه ډېره زیاته ښه او محنتي چړیا وه، خو افسوس چې یو څو ورځې مخکې په کار اکسیډنټ کې د هغې خاوند مړ شوی و. نو هغه به په کور کې یوازې اوسېده او هغې یوه انډه هم اچولې وه، خو اوسني وخت سره مینا چړیا ډېره زیاته بیماره شوې وه او د انډې نه د بچي د راوتو وخت هم نږدې و. نو په دې وجه مینا چړیا د علاج دپاره ډاکټر خوا ته لاړه شي. ډاکټر ته دما طبیعت ټیک نه دی، په ال وخت مې په تل باندې تکلې لا دی، تا ته ما ته دوایی لاګی ته اگې ته د ټیک تما. مینا چړیا، ستا د مرض دوایی ما سره نشته دی، او ما ته داسې لګي چې کېدې شي چې د دې مرض علاج چا سره هم نه وي، ځکه چې دا مرض لا علاج دی، او ما ته داسې لګي چې ستا د دې دنیا نه د تلو وخت را نږدې دی. اوس به صرف ته آرام وکا. ډاکټر ته دا ته مه وایي که تلته د یواد یم، نو ما ته له د ملک اتیله نه وه، خو اوس د ما یو انده ده او د هغې نه د بتي د لاوتو وخت هم نږدې دی. تا تو پلیز ما ته ته داتې دوایي لاکوي چې د ما د بتي د لویدو دپاره د دوندی یم، هغې نه پت که دم لم تم نو د ما بتۍ به خپله لویتوی او د دان کیال به په خپله تاتلی تي. مینا چړیا، زه تا ته څنګه دوایي درکم؟ که زه تا ته څه دوایی درکم نو هغې سره به الټه ستا مرض نور هم زیات شي. د ډاکټر صاحب په دې خبرو اورېدو سره مینا چړیا ډېر په خفګان سره هلته نه لاړه شي. وکما د ما د انډې بته کېږي، کتل ټکې دم لتو ما د به خپله انده تاله ولکم چې د ما د بتي کیال اوتاتی، خو دا تې به توکي چې د ما د بتي به کیال اوتاتی. دا ته کومه تې کالګه کواته دما دکو په خپله د کالګه تو دله په کال لاګلی یم، او اوس به له ده خپله انده ولکم، هغه به کامکا د ما الپ کوي. او مینا چړیا د کارغه طرف ته لاړه شي. تالګلول دا تې لګي یې د بد دل لدو د پالا ژوندای نه يم، تا ته پلیټ پما باندې یو اکتان او کای. امینا خور ته بیمار ای، اس خبر نه دا ټیک بشي، مارغان ټول بیماران کیږي، وزه پتا باندې سه احسان وکما. تال ګلول دا دما اندا دا او د دینه د بتی د لاوتو وخت نږدې دی، تا ته پلیټ دما دا اندا دان تلا کی دی، کتل تکی دم لتو ما انو دما دما تم بتی بت کیگی. نا کچر تنو سا خبر منو کی دیشی چی منگا منلی ما، خو دم را غط زیمواری منگا نشو کستے، زما خو پخپلا دا انڈی نا دا بچی دا راوتو وقت تے، او حسیم ستا تو تی گل سرخ دوستی دا تا دا حاغا نا ہیلپ واخلا. دا شانو فا دی خبری اوری دو سر مینا چڑ جا دیر زیادہ خفشی اوالتا نا لاړه شي. شانو څه چل بشو، که چرته دا انډه تا ځان سره کې خودی وا، ظالمی چرته د خیر کار خو هم وکا. وای د خپل انډه خیال ساتل هم د خیر کار کول دي، زمانه نه کېږي د نورو انډو خیال ساتل. او بیا مینا چړیا د دوتی گل خواته راشي. دوتی گل لولا د ما دا اندا پکپل کول کې کېدا، د دې له دیا ته بیماله يم او داتې لګی تی دې له دل بملته ما. مینا چړیا، تا ته خو پته ده چې زه یوازې اوسېږم او خوراکم راړلی، زه به څنګه ستا د ماشومې انډې خیال ساتمه؟ داسې وکړه چې دا کبوتر خواته یوړه او هغه به ستا مدد وکړي. بیا مینا چړیا ډېر په خپه زړه باندې د کبوتر خواته راشي، خو افسوس چې کبوتر هم د مینا چړیا د انډې د کېښودو نه انکار وکړي. او بیا داسې مینا چړیا واپس خپل کور ته راشي. بیا شپشي. وای کارغه جی، ته زما د پاره اوس ته طاقت خوراک راړه، ټوله شپه ورځ په انډې باندې کېناستو سره اوس ډېره کمزوری شوی یم. شانو، کله نه چې تا انډه اچولې ده نو زما د حصې خوراک هم ته پخپله کوي، نو بیا څنګه کمزوری شوې؟ زه خو په هغه مینا چړیا باندې خفه یم، مونږ ټول عمر هغې نه د خوراک غلا کړې ده، که زه ستا نه یارېدم نو ما به د مینا چړیا انډه ځان سره کېښودې وه. وای چې دومره پې خفه کېږي، نو بیا اوسېدو دپاره هم د مینا چړیا خواته لاړ شه. او په خبرو کولو سره شانو اوده شي، او کارغه په خاموشۍ سره د مینا چړیا خواته لاړ شي. خو چې څنګه کارغه د مینا چړیا کور ته راشي، نو مینا چړیا د مخکې نه مړه شوي،
کارغه په دې لیدو سره په جړا شي. مینا چړیا تا ولی مونږه یوازې پریښودو؟ مینا چړیا زه به ضرور ستا د انډې خیال ساتم، د خپل بچی په شانتی به خیال ساتم. او بیا کارغه د مینا چړیا انډا ځان سره واخلي او واپس راشي. شانو په ډیر ډوب خوب کې اودی او کارغه په خاموشۍ سره د مینا چړیا انډا د خپلې انډې سره کېغوستا او اوده شي. بیا په بل سهار باندې کارغه ډیر تر ناوخته پورې اودی. وای تور کارغه، وای تور کارغه، پاسا دا بل انډا تا چولې دسو؟ او بیا کارغه د خوبه پاسي ویښ شي، کینی او په خپل زړه کې سوچ کوي. وای که چرته ما شانو ته د مینا چړیا د انډې خبره وکړه نو شانو خو به ما پرې نه دی. نو هغه شانو ته وایي چې شانو دا انډا به هم تا چولی، دا انډا د دلته کېنه واخله او کته یې گزار کا. ما ته پته ده چې په دې کې بستا څه چالاکی، دا به تا د مینا چړیا دا انډا راوړي. بس شانو بس، هر وخت ته ما ته خبرې کوي، زما زاره شان هم عزت نه کوي، اخر زه دستا خاوند یم. بیا چې څنګه شانو انډا د کټه گزار کولو کوشش کوي او انډ سره نږدې شي نو زر وایا په دې کې د مینا چړیا انډا کم آیا دا؟ دستا خو په خوا کې دي، ته یې په خپله وګوره. دواړه انډې خو بالکل یو شان وي، نو شانو پکې فرق نشو کولی چې دې کې د مینا چړیا انډا کم آیا دا. او بیا تور کارغه د هلته کې نه لاړ شي. ڈوبا شما دا دوارا انڈی خو یو شان دی، تا دوارو انڈو بخیال ساتلی، پتہ نہ لگی چی زما انڈا پکی کم آیا دا. نن خو کارغه سا دیر زیاد محنت شروع کرے چی شانو تا دخنا خو خوراک اگورم چی پا حقی سارا شانو خوشحالشی. او بیا داسی کارغه تا دا شانو دخوخی خوراک امرود ملاو شی. کارغه هاگا امرود دا زان سارا را واخلی او خپل کور طرف تا واپس را شی. شانو او گورانن متا تا سارا اوڑی دی. وی امرود دل خو زما امرود خوراک تا دیز لکی دو، او تا خسوچ کلو چی دمینا چڑیا دا انڈا دی هم دل تا کرا اوڑی دا. آو شانو گیا دغه شانو تا زما خبر نه منی، زما نوم دے تور کارغه او زما په شانتی دماغ د اچا نشته دے. ٹھیک دا، بزه بد دوالو انډو خیال ساتما، کو ته روزانه د ماخام د مخ کی مخ کی خوراک راړه، زکه چې دلتا یو باس په چکر باندې راځي. شانو ته سپیکر مکاوا، سبا نه بزه د ماخام د مخ کی مخ کی راځم. او بیا داسی رزش پی سبا کی دی. بیا په یو سحر وختي باندې د شانو د انډی نه یو بچی راشي او هغه د مینا چړیا بچی. او شانو هغه بچی زر تر زر ځان سره رانږدې کی. شانو دا بچی څومره ښایسته دی. کارغجی که رښتیا خبره درته کوم، دا بچی زما ډیر زیات خوښ شو او ما ته داسې لګي چې دا زما د خپلې انډې نه پیدا شوی دی. اوس ته زر تر زره خوراک راړه او ما ته داسې لګي چې ماښام پورې به زمونږ بل بچی هم راغلی. او بیا کارغه د خوراک په تلاش کې هلته نه لاړ شي. کارغه چې د خوراک په تلاش کې ګرځي را ګرځي نو هغه په لار کې توتی ګل صحیح کی. هغه لاړ شي او توتی ګل سره کینی. کارغه مینا چړیا خو مړه شوه، خو ما ته د یو خبرې ډیر زیات غټ افسوس دی. څه خبره ده توتی ګله؟ ما ته نن داسې ډیر زیات غمجن غمجن لګي. مینا چړیا د مرګ نه مخکې هغه انډا زما خواته راوړې وه چې دا ځان سره کېده، خو افسوس ما د هغې مدد ونه کړ او اوس دا خبره ما ډیر زیات پریشانه کوي. کارغر وروره توتی ګله چې هر څنګه وو خو ما د مینا چړیا مدد کړی او د هغې انډا ما په خپل کور کې کېښودې وه. واہ پرشتیا باندې کار غرور. آو توتی ګلا، او نن د هاغې انډې نه ډېر خسته بچی هم راغلی دی، ته زما سره لاړ شه
او صحیح بای کې پدی اورې دو سرا توتی ګل سره ډیر زیات خوشاله شي. کارغرور بیا راځه چې لاړ شو، زه هم د هغه مینا چړیا بچي لیدل غواړم. نه نه، زه اوس د خوراک په تلاش کې راغلم او خوراک ګورم، ته لږ شانې صبر وکا. کارغرور ته د خوراک هیڅ فکر مکاوه، دا ګوره ما سره میوی دي، تے پخ پلم ہوخرا او پا حاغ بچی باندی ہم بوخرا وا. او بیا کارغ او توتی گل دا مینا چڑیا دا بچی طرف تا راروان شی. کارغ تا خونن یو بلا خوشخبری ہم ملاو شوی، زکا چنن دا حاغ دا خپلی انڈی نا ہم بچی راغلی. کارغ جی او گول زما بچی سملا خستا دے او طول زبا بشانتی دے. او بیا طول مارغان دیر زیاد خوشا لی. کارغ او شانو زبا روزانہ تاسو ته د میوه خوراک راړم، تاسو په خپلم خوري او د مینا چړیا بچلې هم ورکوي، کې دیشي چې په دې کولو سره زما زړه ته سکون ملاو شي. او تاسو ډیر ښه کار کړی دی چې د مینا چړیا د انډامو ځان سره کې خوري وا. او بیا کبوتر او ټول مارغانو به د مینا چړیا د بچی ډیر زیات خیال ساتو.